ګورې کله چې تاسو دعا کوئ په دغه دعا کې کوشش دا کوئ ژاړئ. دا ژړا د نیکبخته سړي علامه ده. دا د سترګه اوښکه تویول دا خو موږ یو معمولي بولو که نه، لیکن د دې قدر د الله په وړاندې ډېر زیات دی. لیس شیء احب الی الله تعالی من قطرتین. حدیث کې راځي تر 2 قطرو څخه الله ته په دنیا کې محبوب شی نشته. یوه هغه قطره چې د الله سبحانه وتعالی په لاره کې د مجاهد د بدن څخه وینه توی سي د ظالم د وارې په وجه، او دوهم هغه قطره چې انسان د الله لوري ته رجوع کړی وي، لاسونه یې پورته کړي ژاړي، د ده د سترګو څخه اوښکې توی سي. دغه قطره د الله په نیز باندې ډېر قدردان. ما او تا خو په هر وخت کې ژاړو، کله کله دومره وخاندو د ډېرې زیاتې خندا څخه د سترګو مو اوښکې تویېږي، یا پر معمولي شي باندې ژاړو، لیکن یو وخت په دغه غم باندې ځان ژړولی دی چې ما په خپلو ګناهو باندې ځان کوم ځای ته رسولی دی. ما په خپل لاس د خپل ګناه په وجه باندې د کوم عذاب ځان مستحق جوړ کړی. دا فکر درلودلی دی؟ یو ورځ تا ته دا فکر درلودلی دی چې ما څونه ګناهونه کړي دي، د دې ګناهو په وجه باندې الله تبارک وتعالی ما ته کوم عذابونه به راکړي، او بیا د دغه خوف او د ویرې او د غم د وجې الله ته متوجه شوې، د سترګو دې اوښکې وبهېدلې. دا یو وخت تا کړی، دا وکړه، دا لازمي وکړه، ځکه دا اوښکه دا د دنیا تر هر شي زیاته قیمتي ده. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي حرمت النار علی عین دمعت. اور حرام دی پر هغه سترګه باندې چې هغه د الله د یاد، د الله د خوف، د الله د ویرې او د خدای د عذاب د ویرې څخه وژړېږي او د هغې نه اوښکې راتوی سي. پر دغه سترګه باندې د جهنم اور حرام. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي 7 کسان دا رقم دي چې د قیامت په سخته ورځ باندې به دوی د الله د عرش تر سایې لاندې ډېر ارام په اطمینان باندې ناست، ډېر ارام به ناست، ډېر به په اطمینان باندې ناست. دا کوم کسان؟ 7 کسان خو بیانول وخت غواړي، 2 کسان پکې بیانول. یو هغه ځوان دی چې خپله ځواني یې د الله په عبادت کې تېره کړه. شاب نشأ فی عبادت الله تعالی. هغه ځوان چې خپله ځواني یې د الله په عبادت کې تېره کړه، د الله په اطاعت کې تېره کړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت طریقو کې تېره کړه. نن زموږ څونه ځوانان شته د خپل ښایسته ځواني څومره د شیطان په اطاعت او د نفس په اطاعت کې تېروي، څومره د الله په نافرماني کې دی روان، څومره د سنت خلاف کارونه کوي. آن ته دي چې دغه ځواني د اسلام، د خدای او د رسول و دشمنی ته آماده کړی ده. افسوس پر دې خلکو باندې، صد افسوس. هغه کسان یا هغه ځوان چې خپله ځواني د خپل وس مطابق د الله په عبادت کې تېره کړه، د الله په اطاعت کې تېره کړه، دغه ځوان به د قیامت په ورځ په سخته ورځ باندې د دې قیامت سختي قرآن ډېر بیان کړی ده. یوم یفر المرء من اخیه وامه وابیه وصاحبته وبنیه لكل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. د قیامت هغه ورځ ده چې لمر پر یوه میل اندازه باندې دی، ډېره سخته ګرمي وي، ورور د ورور نه بېزاري، پلار د زوی نه بېزاري، زوی د پلار نه بېزاري، مور د لور څخه بېزاري، لور د مور نه بېزاري، آن تر دې چې په دنیا کې هغه نږدې قرابت و رشته داري چې د خاون او د مېرمنې په منځ کې ده، هغه به دواړه به هم سره بېزاري. یو ته وایي ما ته مرګ نږدې کېږي. د نفسي عالم ډېره سخته ورځ، الله دې پر موږ اسانه کړي. بعض کسان به د ډېر شدت و د ګرمیو د سختۍ څخه به در بجلکو په خولو کې ډوب وي، بعض به در زنګنو ډوب وي، بعض به در نامه ډوب وي، بعض به د غاړې پر ډوب وي. لیکن په دغه سخته ورځ باندې به یو څو کسان هالته د الله د عرش د سایې لاندې ارام مطمئن او پر سکون باندې ناست.
دا په دنیا کې لږ خواري اوسئ، لږ د شیطان سره مقابله وکړئ، لږ د نفس سره مقابله وکړئ، هغه زبردسته اساني چې کوم د الله د عرش د سایې لاندې چې کوم سکون او اطمینان دی دا به ترلاسه کړي. دوهم کس کوم کس دی؟ حدیث کې راځي ورجل ذکر الله خالیا، هغه کس چې یوازې حالت کې په وحدت کې په خلوت کې الله سبحانه وتعالی ته مخامخ سي، الله یاد کې او د الله د خوف او د ویر څخه پر زړه باندې یو حالت راسي د سترګې اوښکې وبهیږي، دا کس به د قیامت په ورځ د الله د عرش د سایې لاندې ناست. کوم دي هغه ځوانان چې خپله ځواني یې د الله په نافرمانۍ مصرفه کړې؟ هغه ځوانان چیرې دي چې ټول عمر یې د نفس او د شیطان د تقاضو مطابق تیر کړي، ټول عمر یې په منهیاتو په منکراتو باندې تیر کړي؟ دا ځواني پوښتنه به د قیامت په ورځ ستاسو کېږي. دا هغه ځواني ده چې په دنیا کې که ته د الله د امر مطابق استعمال کې، د الله په اطاعت او په یاد کې تیر کې، الله تبارک و تعالی ته رجوع وکړي، دا هغه ځواني ده چې په دې ځواني باندې بیا ته د عرش د سایې لاندې ځای پیدا کوي. ګورې ځوانه مخ کېږه داسې څونه باغیس وي، ولې دونې بغاوت کوي؟ تا خپل ځان قدر سه چې الله ته څومره ښایسته شکل کې پیدا کړی، او په دې هم پوهېږې چې په کوم وخت کې به تا ته مرګ راسي، په دغه ګناه چې ته اوس اخته یې، په دغه نافرمانۍ چې ته اخته یې، په دغه حرامو چې ته اوس اخته یې، په دغه حالت کې که تا ته مرګ رالی بیا به ته الله ته کوم جواب ورکوې؟ لیکن په دغه حالت کې چې تا د شیطان سره مقابله کول، تا د نفس سره مقابله کول، تا د خپل خواهشاتو سره مقابله کول، ځواني دې په دغه حالت کې تېر کړې چې تا ته مرګ رالی، بیا به ته په کوم حالت کې؟ د تفرقه خپله ته وکړه. لهذا کوشش دا کوئ کله چې دعا کوئ الله ته رجوع کوئ، یوازې په خلوت کې پټو پر ځان باندې راکش کړه، دا ډېر خوند لري. دا تاسو یې وکړئ، ویې ازموئ. هغه کسان چې ګناهونه ځینې وي موږ ټول بني آدم یو، د آدم بچان یو او ګناهګاران یو، خامخا زموږ څه ګناه کېږي، لیکن د دې ګناه د رجوع دپاره، د دې ګناه څخه د خلاصون دپاره الله ته رجوع وکړه. د شپې په درېیمه حصه کې اودس وکړه او پر مصله باندې ودرېږه، په حاجزي باندې 2 رکعته نفل صلات توبه وکړه، او بیا دا پټو پر سر باندې راکش کړه، لاسونه الله ته پورته کړه، د خپل ټول ګناهونه ورته ښکاره کړه چې الله ته په ما خبیر ذات یې، علیم ذات یې، خبیر ذات یې، پلانکي ګناه مې کړې ده، پلان مې کړې ده، زما هره ګناه تا ته معلومه ده، کمې ګناه کبیره کړې هغه هم تا ته معلومه ده، کمی په پټه کړي هغه هم تا ته معلومه ده، کمی په ښکاره کړي هغه هم تا ته معلومه ده. ای الله زه نور تا راضي کول غواړم، ای الله زه نور ستا سره روغه کول غواړم، ای الله نور زه تا خپلول غواړم، ای الله ته ما معاف کړې. په دې وخت کې ستا د سترګو اوښکې تویې سوې، په دغه اوښکو په وجه باندې به ته د الله د عرش تر سایې لاندې ځای پیدا کړې. ستا داسې څوک چې د الله د عرش د سایې لاندې ځای پیدا کړي؟ کوم دي هغه ځوانان؟ په ډېر اسانۍ باندې د الله د عرش در سایې لاندې ځای پیدا کول کېږي. څوک شته؟ کوشش دا وکړئ، دعا وکړئ، رجوع وکړئ الله ته، په دې ژړا په دې رجوع کې الله ته وژاړئ، د سترګو اوښکې تویې کړئ.